تازه خبر د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی الوتکه غورځېدلې چې په ترڅ کې ابراهیم رئیسی او ورسره لوړ پوړي چارواکي ټول ندرک دي او د مرګ او ژوند حال یې نسته. دا چې الوتکه ولې او څنګه غورځېدلې ده د ایران حکومت څه وایي بشپړ حال راسره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پرس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. د ایران د ولسمشر ابراهیم رئیسی الوتکه غورځېدلې. ایرانی رسنیو خبر ورکړی چې د ایرانی ولسمشر ابراهیم رئیسی الوتکه له پیښې سره مخ شوې او غورځېدلې ده. د ایران رسمي خبري اژانس ایرنا ویلي یا د الوتکه د ختیځ آذربایجان په سیمه کې غورځېدلې ده. د سرچینو په وینا په یاد الوتکه کې د ایرانی ولسمشر سره د ایران د بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان او ځینې نور لوړ پوړي چارواکي هم سپاره وو. د ایرانی چارواکو په قول لا تر اوسه د ولسمشر د الوتکې د موندنې عملیات روان دي، خو د ګرد، غبار او هوا خرابوالي له امله دا هڅې له ځنډ او خنډ سره مخ سوي دي. د ایران رسمي خبري اژانس ویلي چې سیمې ته تر شل پورې د ژغورنې ټیمونه لیږل سوي او شاید د پلټنې عملیات وخت ونیسي. همداراز ایراني چارواکو رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې د ایراني ولسمشر ابراهیم رئیسی او بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان ژوند په خطر کې دی. پر انستاګرام د ایراني ولسمشر ابراهیم رئیسی رسمي پاڼه هم لیکل سوي چې د ولسمشر او ورسره پلاوي د روغتیا لپاره دعاګانې وکړي. تازه تهران تایمز ورځپاڼه وایي د ایران د مذهبي مشر آیت الله خمینی او نورو رهبرانو په مشرۍ د ملي امنیت د شورا بیړنۍ غونډه بلل سوې ده. دغه راز پر ټولنیزو شبکو د ایران د ډیری چارواکو په رسمي ادرسونو د قرآن کریم آیاتونه او دعاګانې خپریږي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو منړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پرس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلی ویدیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.